دلته کوم نظر واچو خاص کر د 400 حواله سره به خبرو کوم د تیر شوی لسو کالونا زمون 400 چې دا ډیره به مور او به پلاره پاتې شو پار زلی کی د دې د پارا چې ډیر سلويخ زره 50000 روپۍ ته نه په یو یو ترانسفر د کلاس 4 نه واخلي دی راشی او سټیج باندې ودریږي او مخاطب شي د خلکو ته وی نېشنل پارټي دا کار وکړو نېشنل پارټي پلانې کار وکړو لکه تاسو وکړل دا کارونه خو زما والد صاحب پاغه ټیم په حکومت سو وزارت ور سره د 400 خلکو د پاره روړي دي تاسو کړی دي ته خو 15 کاله د قومي وطن پارټي په ټیکټ باندې پاس شوې او بیا سلور کاله ته د پی ټی آی په ټیکټ باندې تپاس شوې نو تا د 400 د پاره سروړي دي تا د خلکو د پاره سروړي دي تا دا کړی دي ستا دا کار کردګی دا هغه کې وې د خلکو ته وی دا خو د زرو غتی دي وې دا خو ززان سره نشم وړي وې چې د پنځزاري غتی را لره کې نو پوړلو کې براته اساني وي نو دا دغه قسم خلک دي نو زما عزتمندو دا خلک او پیجنې زکه دا راشی پټه بدلی را بدلی کی او بیا تاسو نه راشی وی نېشنل پټه دا کړی وی مون پختو غټو او مون دا غټو نو زما رونو ان شاء الله تعالی د 400 د پاره به ان شاء الله مخکم سونه نو کرے کړی وی د زل بد الله پاک په فضل سره په زرګونو نو کرے ان شاء الله روړو مخکې به مسه لاری کوسیم شکر د خپل د وس مطابق کړی دی خو مدقه مشرانو را باندې سختی کو دا غه پټه سابقه پټه مشرانو خو ان شاء الله د زل ان شاء الله د علماء کرامو لاس پموم دی او ان شاء الله د دنیا لاری کوسی به جوړو روډونو نت ورک به جوړو ان شاء الله د 400 د اسپیټال به ټیکو ان شاء الله د تعلیم دا نظام به ټیکو او ان شاء الله د 400 خلکو لبا ترقی ورکو ان شاء الله زما مشرانو چې زمونږ څوک عزیز بیمار شي او مونږه بوزو اسپیټال ته د 400 اسپیټال ته کو چرته خدای مکه هارت اٹیک ورته شي یا اکسیډنٹ شي نو مونږ ته دا ویل کیږي په پانا راته نکلو کی وی ریفر ټو پېښور نو په داسې اسپیټال سو چې زمونږ علاج پکې نه کیږي نو ان شاء الله د 400 اسپیټال به ان شاء الله دومره سہولت پکې ورکو چې دا الله پاک په فضل سره زم او تاسو او تاسو بچي ټول ان شاء الله لته علاج کو د دین علاوه زمونږ د پاره ټول